سلامونه او ستړی مشه زه وکیل خان یم دا وخت می تاسو راوستي د زناورو دکان ته زناور نه مطلب دو بخه د غواګانو میخو د اسپو او د هغې خوراکونو ته د سپو د خنزیرانو د خنزیر خوراک پروت دی دا دی که نه نیچر میچ او بیا ورپسې چې کوم دی دا تور خنزیر دی او بیا ورپسې دا چې بره لړ شي نو دا د مطلب دا دی هغه نسواري خنزیر دی خنزیر نه علاوه پکې د غواګانو خوراک هم شته زه راغلی ما سویکه ساتلی اول خو تل شادي دی کې دا خیمه دا خو پنجره ده که چې د کور ته هم غټ منګک راشي یا پیشو راشي یا ولف چې کوم دی نو لیوه چې وته وي هغه راشي نو هغه دی کې تاسو نیولی شئ دا دلته د زمینداران دپاره دی کې تاسو دا قسمه ځناوران نیول شئ کې پیشو دا ریکون او دغه شانتې نورې ځناور چې کوم وي دا د هغې دپاره او د دې دپاره د دې ځغلولو دپاره د منګکانو د هغې دوایانې هم پکې دي او ورسره دیخوا چې کوم دی د پیشوګانو ټام کیټ که نه مطلب دا دی چې منګک نیول دپاره دا چې کوم دی نو کریزي ګلو ده دا خوراک دی پکې دا خو دا چیزونه نور هم دی ته پکې ډېر چیزونه خیمه کوړکۍ هم دي پکې د منګکانو که نه دغه منګکانو کوړکۍ دي او اوس به رو ورو ورو دیخوا راشو د جګوار دپاره ښه او بیا چې کوم دی نو هاک کوم چې هغې دپاره هم پکې شیزونه دي نو دې خبره شو غوا کې دا د وسو خوراک دی رین ډیر چې وته وایي اخکر والو وسې چې کومې باراسینګه چې وته تاسو وایې وي هم نه باراسینګه دی او دغه شانتې کیسه کوي که نه او دا کویک سټینډ نو ټیل هدا دی ځغلي چې کله ستاسو چمن ته راځي ستاسو بوټي خوري نو داسې شی دی دا پکې چې کوم دی نو فلای ټریپس دي دا مطلب دا دی چې کوم ماشي مچان پکې دي نو دې کې راټینګیږي دا د هغې دپاره دی او ورسره چې کوم دی نو هغه ریکټ هم دی هغه بګز چې ماشي پرا شي او ماشي او ټکو کې هغه شیم دی پکې دا پکې تیل وغیرہ دا چې کوم دی نو سویټ ریزسٹنٹ فلای خدا ماشو دا اصل چې کوم دی دغه راځي ماشي مچان راځي نو هغه چې دا پاس باندې ولګي نو تختی دا چې کوم دی نو د غوا غوا چې کوم دی نو غوا چې کوم دی د هغې خوراک دی خوراک دی که څه شی دی لینډ ډسٹ بیگ کیټ ښه نه پوهېږم چې دا څه شی دی فار کنټرول اف هارن فلخا دا دغه لپاره دی دې کې غواګانو کې چې کوم هغه کېږي کونې کېږي یا نورې کومې ماشي مچان دی د غواګانو چې کوم خپل چې کوم شیزونه دي هغې له هغې دپاره دا مختلف شیزونه دي مختلف چې مطلب د ځناور دپاره اوس به دې خوا راشو تاسو دې خوا بوزم غوږ وته کېدی دا د ګډو خوراک دی ویني د ګډې لپاره خوراک پکې دا تاسو ګډو لسه ورکوئ تاسو خو د مسره خیال بار پرېږدی بس چې کوم دی نو هغه چې سی وخوړ نو بس او دا د سویکانو خوراک دی ویني دا خلک په کورونو کې ځان سره ساتي او د کوم علاقې ته چې راغلي منو دلته زیاتره زمینداران دي زمیندار پاتې کیږي او دا ویني دا څه شی دی دا باجره ده که څه شی دی دا هم چې کوم دی نو فار هورس کیټل شیپ اینڈ گوټ دا چې کوم دی د اسپو د نورو ځناورو دپاره د ګډو بیزو د هغې دپاره خوراک دی دا ویني تاسو مختلف دا خوراکونه وي نو موږ خو ته بوتاوه وکړو شه بوتاوې هم دغلته پرتې دي او چرګان هم پکې دي چرګان هم د تخیم غوا کړې دا د اسپو خوراک دی 12% چې کوم دی نو هورس فیډ دی پیلټس دي دا که نه نو 12% یادي او دې شیزونو کې وتک دي او دا چې کوم دی نو ایګ کلینزر دا چې کوم دی د اګو صفا کولو مطلب د چرګانو اګو صفا کولو لپاره شی دی که نه دې باندې اګې صفا کوي د چرګانو دا وته لایټونه لګي دا ګور ټول د ځناور دکان دی زمینداران دکان دی دا ګور دا چرګانو لپاره چې کوم چینجي دي وچکلې شوي چینجي دي تاسو به لیدلي یو که نه خو زه یې ته خیم نه نو که نه چینجي به هم تاسو لیدلي ولې به هم نه لیدلي دا د چرګو خوراک دی دی ولسه میده کړي دي او میټ برډ ښه میټ برډ لپاره نو مطلب دا چرګان ویني چرګه پہ جوړه ده که نه تاسو به وینئ او دا ګورو چینجو غټه ګوتې ده که نه دا وینئ تاسو ته به ښکاري چینجي به پکې ته ښکاري دا وچکلې شوي چینجي دي او دا ورپسې چې کوم دی نو دا بیا نور خوراکونه دي د مرغابو دپاره خوراکونه دي هر سړی چې کوم دی نو کور کې شیزونه ساتي دا ګوره میان ساتي مرغابې ساتي ماران ساتي لړمانان ساتي دا ګور دا هم د چرګې دپاره چې کوم دی نو دغه دی دا تاسو ولیدو که نه او زه تاسو ته دا خیم دام د چرګانو خوراک دی ګیم برډ وینئ او تنظرو د پاره چرګو د مرغابو د پاره خوراک ته دا پیلټس دی وغیرہ دا وته چې کوم دین دی دا وګوره چرګه په جوړه ده له خیره سره زم راغلی مام بلا سودا واغسته له خیره سره ما سره کور کې توتیان دي او سویکان دي را سره اوس می اسو مغسته ده له خیره سره ډیر ضربم په اس ګرځو ما نو دو بوجه می دا واغسته دا تقریبا په 33 ډالر باندې ولس ډالر باندې راته بوجه به را شو ته بوتاوي خې دا د اس په خوراک ته ښه دا ټول د اس په خوراک ته ځخې په دا ګور دا بوتاو ده دا بوس د غیا ده لیکنه ده دا او مای ګاډ په ګوته کې مې ازغې لاړو ازغې و پکې که نه او ټیموتی ګراس دی دا غیا ده دا د اس لپاره چې کوم دی نو دې کې سری دي کې پیلټس دي مطلب دا چې خوراک دی دک دې کې وته بوتاوا اوبه دا شیز نه وتا چې نه بالټین پراته دي بره چې څومره بار ازې شیز نه دي دا چې خواراله د خیره سره دا هم پیلټس دي او دا وګوره دا غیا ده پکې تاسو نه بوتاوا ده راشه بوتاوا ته خیمه کوم چې شوی ده بوستي داري تیار بوتاوا هم خرسي نو راشه کته دې کې دا مزه په خار کې دي خطا سو بچ کم دی نو موای چې من غواګانې میخي بيزي ساتلې دي او دا چې کم دی نو ګور دا د سیو نه ولا جوړ کړی شوی ده او دا هم اپل فلیورډ ها کوکیز دا بسکټ دي د خلک اسپول ورکې راشه اسپول خلک
بسکټ ورپی په امریکا کې د نور بسکټ تی ویني او مونږ چې کم نه ځان له بسکټ نو موته په اکثر به مونږ بیکرین سودا ورو د مامور به زمونږ پټول وي تاسو مخه د ملمنو د پاره دي دلته خلکو اس په لور وړي راشه وړي دا مختلف دا وین د نور غیا دا ویني بوتاوا دا بیسیکلی دا پسودا دا بوتاوا چې کم ده یو پیکټ چې کم ده نو زه فکر کوم په $13 باندې دا چې ټیکس پیو لګي شغه شلو روپو ته برسي او بیا دا نور شي زونه دی وکی ده دا د سپو خوراک دی وسو د سپو خوراک دا غوخی دی ویني moist meaty دا ویني chopped burgers دي د دینه کم نه دا ویني دا د سپو خوراک دی او دا بیا وکی د سپو پټی دی د سپو پټو ته وګوره دی خکرو ته خو ګوره کنه دا بیا یاد ساته والله ټرنک روپینګ کنه او دا 100% پیور نیډ فوټ اویل دی دا وکی دا سشي د فوټ اویل دی د خپو تیل دی دا چې سشي خپو د شي د پاره ورکی دا دی سلې ورکی او لیدر ټری کلینر خدای دغه دی د سپو د پاره او دا سپو پټی دی ویني تاسو کې ویني نالو نم پکې پراته دي او بدای پدی باندې نالو نه لړکې پدی شی باندې کنه مالې نمونه ناراضي مونږ چې تاسو په ساتلی اوس مس په واغ دی په دغه غدی هغه پړی دي او دا اس پتا چی زناور وتا او دې د کې چې کم نن د سپو په ټیم پرته وي تاسو ته خیمه یو شی ته خیمه لګل کې ګرځند زمیدارو کپړیم دی پکې اخوا پکې ټریکټرې خرڅيږي دا ګوره هول کورنز دي دا جوار دي دا خلک واغانو لور کوي ویني پورا مونږ ځان له جوار نه مو او دا خبر از مکه مونږه باغ از مکه باندې زمونږه څه کم دینو کاکا ته خدای مل شینو هغه وی چې اوس په پکې نه څه کاری او نه پکې څه کیا به ته کیسه کوم که خیر خو چې وخت راشي هغه مرانه چانی ولې دا نو کیسه دا دا ګوردا کا یاد اې دا سونیا کانو ما دا ګوتې را واغست دا سونیا کټ پاره ما سره کور کې اوس سونیا ک میرا اوس ته به ګامې اوس ته په $50 می سونیا کا اوس ته دی نه نو دا خبر دا ګوره دام د سونیا کانو ما دا سونیا کرا اوس ته دی دا دایني بالکل دا هالند لا پته وی او دا سونیا کانو خوراک ته بیا وته لاندې کوم شي زونه دا خوراک نه دی وبخه دا وته لاندې چی کله سونیا ک چکم دینو مطلب دا چې کوم خپل پرایویټ کارونه کوي شخصی کارونه کوي نو ځان لږ کوم شي زونه کیدا وته لاندې خوري چې ګند نه جوړي کنه سونیا کان خو ګندونه ډیر جوړي ما دام را واغستل تقریبا $200 سودا موکړه $200 په پاکستاني دلته پرې خو دې سٹور والا تا اخبار می گاډي مولاړو پنجریم پکی دي لوینه دار بيزو خوراک دي کډ ملک ها دا د بيزو د وړو بيزو د پاره چې کم دینو پیری ها بيزو د بچو د پاره چې پیسکوري یا چیلې وته وي کنه یا پیسکوري یا سشي وته وي هغه دار ګړو د پاره پیری ها د ګړو کم ګړو چې پېنی نو هغه بیا بچو له دلته تیار پې اخلي دوله پکې چې په فیډر کې ول ورکی راشه کته دیږي کنه نو دا مزه په خار کې دوله په دې سرنجونو کې ورکی په دې سرنجونو کې په دې دوته فیډر لګیدل لکه دا په شانته نیپلس په شانته لکه دا مور دغه په شانته ده کنه اس کوم چې د غواو د میخ او د بیزی او د پدې کې وته دا نیپلی وته واچی او په دې دلته کې دغه بوتل پرتی دغه غواګانو د پاره دی بر تاسو ګره بلا اس په خوراکونه او د زمیدار خپل جامع دي دا ګور دا د سونیکانو د پاره پنجری دي کنه دا ګور مختلف پنجری دي تاسو به وینئ ویډیو خمه ډیر وګدنه شو او دا غوخی دي در سره پاره غوخی در سپو د پاره دي چې چسپی ساتل دلته خلک سپو پښوګانو او د مرغو سیکشن ته رالو غوخی دلته مرغو خوراک ملاوي دي دپ دی پنجره ده اکثر خلک د کور مخه د شي زونه ولګي یو بیا پکې خوراک چي د $30 باندې نه سلويخ نه په یو کم $30 باندې ده دا ویني دا تاسو مختلف شي زونه ویني کنه دا پکې ویني د کور مخه د شي زونه ولګي په دې کې خوراک پچی بیا کور مخه د مرغې راځي دا باجره ده خاکی صاحب خبر وی دي سره سړی مینی سره سړی نه جوړ کم تر لیکل کې دا باجره ورکول نه ماته خاکی مې نه جوړ نشي ماته مینی سره سړی مینی زته نه کیږي دا ګوره د دولت د توتیانو خوراک دی نه مې توتیانو لمه دا خوراک هم راوغسته تقریبا ما تاسو ته $200 مې پرې خو نن میزان په چاړه والے ملګرو تاسو به مې یاد ساتي ګوره تاسو ته خیمه دومره دلته کې تاسو ته شي زونه خیمه کنه په امریکا کې د انسان د قدر سره سره د مرغو زناورو د ډیر زیات خیال ساتل کیږي پرون مې یو کس ته وې مې هلته کې په وطن کې خو کم دینه مونږ د سپونه غوګونم کټکو مونږ خلک ځنې خلک داسې کې ټول نه دا د سکول د پاره دا ویني دا شي زونه د مرغې خوراک دی دا ویني تاسو مرغې لپاره خوراک ته خو دا شی ولا دا ولا مرضی وو دا کوم دی نو دا خلک بار دغه کوي په دې پکې دا مختلف شیزونه دي پکې مختلف بوجې دي کا کام لګي ځان له ساخلي مختلف شیزونه دي دا ګوره دا رسپو بالښتونه دي په دې باندې سپی سملیخه راشه کته ودیږي خلک سپی په بالښتونه سملی موږ لپاره بالښت نه بالښتونه ټول سیلاب رانه وړل خدای راته خیر پیښ کی دا رسې شی خوراک ته دا کور کې چې خلک کم پښوګان ساتي دا اوس د پښوګانو سیکشن دی ښه ویني دا وته مصنوعي منګکان جوړ کړی دی میانې وته جوړ کړی دی د لوبو کلونی دی موږ هم کلونی راوغسته توتی لچ توتی وسره لوبې کوي پښوګانو خوراک ته دا نه دا ټول د پښوګانو دی اخوا پکې ټریکټریم دی بل شی زونه دی پکې دا د پښو خوراک ته دا ویني
په دې شیزونو کې دا ورته فش اینډ شریمپ دی پکې ښه جینګه چې ورته یو مهي د مهي دا دی کې مهي دی په پیشو باندې خلک مهي خوري مونږ خو سپورې دغه ته تللی وم پاکستان ته درغلی وم ډېرې ویډیوګانې مې جوړ کړي دې وخت کې زه په امریکا کې یم دا ته زه ووایم ډېر خلک تپوس کوي ته کم ځای کې زه په امریکا کې یم امریکې ته واپس راغلی یم او کومې ویډیوګانې چې تاسو د پاکستان ګورئ نو هغه ما یو میاشت مخکې شل ورځې مخکې پنځه ویشت ورځې مخکې جوړې کړي دي نو تاسو یې ګورئ خوندونه ترې اخلي خو هغه ویډیوګانې زړې دي ما په کالام کې ډېرې زیاتې ویډیوګانې جوړې کړي دي اوس راشه ګورئ ښه دا د سپو دپاره دی په دې کې سپي سملي نه دا چې چا سپي ساتلي وي د هغې دپاره شیزونه دي دې کې ورته خوراکونه اچي دې کې ورته ګورئ خوراک واچي یا خوراک په خپله دلته را پرېوځي او دا ګوره د سپي دپاره د سپي د خوراک سټورج یا چې کوم په هغې کې دا بره تاسو وګورئ نه تاسو ته به دا ټول ښکاري د دې سټور نوم خو ته نه اخلم مثلا چې کاپي رایټس کې مې راټینګ کړي نو دا وګورئ دې ته وګورئ دې کې ماته سپي ته خوراک اچي او دا وګورئ دا دا شیزونه لکه ګران دي نو دې په دغه کې تعلق کړی دي چې لکه غل پې پېخ نشي غلې وونه سي د ترمامیټر دی کیمرې دي دا پټه چې وته اچولی شوې ده که نه سپېچ ستا د رینج نه ځي نو مطلب لرې ځي نو دې کې آواز راځي نو دې کې ولته آواز هم ورکولی چې موتی دې خوا راشه نو موتی دې خوا راشي دا وینې دا سپي ته دا سپي پټې دي ټولې د سپو که نه د زنځیرونه دي او دې ګوره د سپو د لوبو شیزونه کلونې خو مونږ ماشومانو له خپلو خپلوانو له اخلو دا ګور دا سپو اصل چې اوس چا سپي ساتلي وي چې ولې پونکې ولا راوړه نو ګوره ټوله ورځ به د پونکې غږي ماته بس دوه خیرې راته ونه کړي نو اینی وے دا وګورئ دا سپي د لوبو شیزونه دي ښه سپي دې سره لوبې کوي او داسې شعر ډاګ دا ډاګ چې کم دی نه چا دلته اډوکې پراته دي تاسو اډوکې خیمه لري شاوس اورېږه ما وختي اډوکې ولیدلو د خوراکونه دي غوږ کې دی او په دې باندې سپي لامبوي د لامبولو سامانونه دي د سپاکولو دلته خلک سپي لامبوي سپي سره ډېرې مینې کوي دا وینې دا واقع دی مختلفه دا تاسو وینې ټول دلته زه خیمه او دلته کې غوږ کې دی ښه دغه دی اډوکې پراته دي لاندې به تاسو وینې ډېر د نږدې نه درته نه خیمه او دا خبره سنه چې اړم خراب شي او دې ځای کې اوس غوږ کې دا داسې شي خوراک دی دا چې کم دی نو وی چکن پپی شاوره چرګان دته خیمه چرګان هم دغه ځای کې دي دا ټول مختلفو ځناورو خوراکونه کزم په دې سټور کې ګرځوم ګرځوم کې دي چې کم دی نو دوه غنټې ویډیو جوړ کوم تاسو دا ویډیو ختم نشي چرګانو پکې ختم بیا خو پکې سیفونه پراته دي دا وګورئ 2400 نه نه چرګوټو ته وګورئ دا چرګوټي چې کم دي کنه دا ارګینیک دی کورنی چرګوټی دی په 50 روپے یو چرګوټی دی نه او دا غوته لاندې چې کوم شیزونه خوري هغه سامانونه پراتی دا ګور داسې پنجره کې خلک ساتي دا پیرو ته ګور چرګی شي بیا دا نه میجستیک او دا شانتي کې سی سټریټ رن دا پکې نور چرګوټی دی ګور لایټونه مو ته لګولې چې دی ګرمي دا سټور ډیر زیات یخت دی چې خوراکونه پکې ډیر پراتی اخوا پکې کوم نه ټریکټر او ټیرونه سس سامانونه وی یو نیم اٹ یو هاف اٹ چاکوان پکې بیل خرسي دی چړې پکې بیل خرسي دا زمیدارو جامې دی مخامخ چې تاسو وینئ نه نو کزه پکې دا ستاوی کوم راتاوی کوم نو دا خبره چې بګړی ګم پکې سم خو دکان به ختم نشي خو بلا شي زونه پراتری په لاسونه غملې تخمونه کنه زمیدارې د پاره چې څه پکار دي زمیدار کور کې چې کم دې سم ملاوي ګم په کلی خپل کلی کور کې یو ویډیو جوړ کړل دا او زه تاسو ته خیمه وینم دا د هانټینګ دی دا چې کله څوک ښکار لزی غاچی او دې خاطر شو کنه تاسو ته نور خیمه داسې دا وې دې سپیتا سیف شاپ ا منټ دا ور خلک سپو سره دوره مینه کوي دا د سپو د لوبو شیزونه دي او دا پکې د زمیندارې د هانټینګ او شاته پکې ټوپک هم خرڅېږي دا بوټان دي غوا کې دستانې پکې بیلې خرڅېږي نه دا زمیندارو بوټان دي غوا کې لري وته دې کې مې اوس د بوټولي د ډېر مزیدار مې زبزان دا بوټ اخلم خو مې تاسو سوای دا بوټ اخلم چې دا خزه خونه ده د چا ده دا پسو ده په یو سل یو کم سلویخت روپے په یو سلویخ ډالر باندې دغه ربړ بوټان دي موږ ځان له کالام کې په یو دکان کې غوستي دکان هم کم دینو وبو وړو خدای دې نه عملګری راته چې په کالام کې په سواد کې په نیم نوخار کې شر چرته ګرځي غټول زینو وبو خراب کړی دي نو بس مې سو و یاره نو بس الله دې خیر وکړي هغه زینو ویډیوګانې ما جوړې کړې ما ځان سره تقریبا 200 ویډیوګانې د پاکستان نه وروړي خو دا خبره چې بس خپای منو لا درچو مې نه درته ورو ته چې ما هغه چې کمې خوشاله دي غاته دروازه مې چې تاسو مو سره پام بدل شي نو دا سټور دی دکان دی او دې دکان ته زرا غلې ما پکې سودا وکړه الله خیر سره او زه زما دې نه دینه مخکې چې دکاندار مې وشوړي نو زه په خپل مرزه باندې وزم ما ته خپل نظر او خپل رائے راته راکې تاسو د خپل ځناورو د خپل سپو د خپل پیشوګانو د خپل منګکان خو زوبنه ساتي وبخې دلته خلک امریکا کې منګکان هم ساتي ښه نو منګکان او دغه شیزونه څنګه خیال ساتي دا برته وای او ویډیو هم خو ښوا کنه شو ویډیو که تاسو نورې قتل غواړئ د پاکستان زیاتره ویډیو زما په یوټیوب چینل باندې وکیل خان په نوم باندې زما یوټیوب چینل دی وکیل خان یم په نوم باندې مې چې کم دی نه ټیک ټاک دی او د وکیل خان په نوم باندې مې خان وکیل خان په نوم باندې مې خان وکیل په نوم باندې مې انسټاګرام هم دی تاسو یې کتې شي او د وکیل خان په نوم مې ټویټر دی هم د دې سره وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه تاسو چرته هم یې بریالي اوسې خوشاله اوسې ژوندۍ اوسې ګړندۍ اوسې خو په خپله خرچه باندې د لوی الله پامان.